अलरेडी موږ ډیسکس کړی و سکین منیجمنت. سکین منیجمنت زموږ یو چپټر دی چې وایي ته موږ بیډسور مینلی زیاتره په هاسپټل کې دي د بیډسور حوالې سره موږ خبره کوو که نه. نور زموږ سره د برن وغیره هغه زموږ سره جدا راځي. ډسکس کړی موږ د سکین منیجمنت نن یې سرسري یو ویډیو به هغه تاسو ته پلی کوم پې. په دې کې موږ ډیکوبیټس السر موږ دې ته بیډسور هم ویلی شو، موږ مختلف نومونه دې ته موږ ویلي چې زموږ سره پرشر السر هم ورته ویلی کېږي یا زموږ سره بیډسور ورته هم ویلی کېږي، زموږ سره ډیکوبیټس السر هم ویلی کېږي، ډسټوریشن سور ورته هم ویلی کېږي، مختلف نومونه موږ ویلي وو. بیا زموږ سره کازز هم موږ ویلي چې څه کازز زموږ سره کېدی شي. بیا زموږ سره نرسنګ انټرونشن نرس کار څه دی په ډیوبیټک السر کې چې بیډسور کې چې د هغه د پریونشنو کې کم ریسپیکټر دي. منګه لږ ډسکس کړو، منګه وی چې دا زموږ سره سکین دی که نه، سکین منیجمنت دی، دا کې منګه سکین ویلو، زموږ سره کم کیپیلري زموږ سره کم ځای کې موجود دي او آرټري زموږ سره کم ځای کې موجود دي، کم لیرز منګه ویلو کم ځای نه ورته بلډ سپلای کیږي، بهرني لیر ته زموږ سره کمه سپلای کیږي، ترو کیپیلري زموږ سره سپلای کیږي، ترو نرس چې زموږ سره څنګه راغلی یا زموږ سره څنګه کار کوي، دا منګه الریډي منګه ډسکس کړلی. بیا موږ د سکین پروټیکشن او سینسیشن د دې فنکشن د سکین کار دا د ابزارپشن کې، امیونټي کې، سینتھیسس اف ویټامین ډي او سنسري کمیونیکیشن یو بل ته ورکوي. د زموږ سره په دریو لیرونو کې زموږ سره تقسیم اپیډرمس، ډرمس او سبکوټینیس ټیشو. دې زموږ سره پرشر ته موږ لوکلایزډ کم ټیشو نیکروسس موږ ویلی شو، که موږ هغه تور دانه غونده کې چې پکې راخیږي هغه موږ دغه کوو ډسکس کوو. او بیا د زموږ سره دې ته موږ ډسټوریشن سور ورته هم ویلی کېږي، ډیکوبیټس السر ورته هم ویلی کېږي، بیډسور ورته هم ویلی کېږي، پرشر سور ورته هم ویلی کېږي. دا موږ بیا کنسیډر کوو، موږ سره به دې کې موږ سره سټیجونه و چې موږ په ډیپت باندې موږ ګورو چې دا زموږ سره څومره دی، دا ایکیوټ دی، کرونیک دی، زموږ سره کوم یو سټیج کې زموږ سره روان دی، زموږ سره کم ریکوري کېږي، کم نه ریکوري کېږي، نو کم دا زموږ سره کم ټیشو شي، زموږ سره کم ځای ته بون ته زموږ سره پرومیننسي هغې کې موږ ویلي خپې پوندو طرف شو او بټک ایریا شوه، شاته ملا ایریا شوه، شولډر ایریا شوه، هیډ ایریا شوه، کم ایلبو شو، دا زموږ سره دا ټول موږ ډسکس کړو چې زموږ سره کم ایریا دي پای کې زموږ سره. او دا زموږ سره د دوو وجو نه کېدی شي، یو ایکسټرنل د وجې نه کېدی شي، بل د فریکشن د وجې نه کېدی شي. ایکسټرنل د وجې نه څنګه کېږي پرشر هغه زموږ سره دنده دا دي که نه چې بهر نه ورته داسې دغه پرشر میلاو شي، د هغې د وجې نه زموږ سره دا هډوکي چې دا رګونه دنده خراب شي او هغې د وجې نه زموږ سره بون ته زموږ سره پرومیننس شي. بیا د هغې نه بعد موږ د فریکشن خبره کړو چې زموږ سره مثال په طور یو څه موږ سره راښکلی شي او د هغې د وجې نه موږ سره پرشر زموږ سره په باډي باندې راشي. نو مینلی موږ خبره کړو چې لکه اوس د دې موږ د فالوور پوزیشن چې دې کې زموږ سره انسان دی په هغه باندې شیرینګ فورس مقصد دا چې لکه موږ دا فورس چې موږ سي په دې ایریا کې موږ کنسیډر کړی دی، کوم ماوس چې تاسو وینئ له پاسه پرشر پې هم راغلی، لاندینی پرشر پې هم راغلی، نو دا زموږ سره کوم د شیرینګ فورس زموږ سره په دې ځای کې زموږ سره راځي چې لکه موږ یو ځای باندې ډېر پرشر موږ راولو نو هغې ته موږ شیرینګ فورس ویلی شو. بیا د هغې نه بعد موږ د ایکسټرانزیک او انټرانزیک موږ ویلي وو چې زموږ سره څنګه دي، زموږ سره کوم سټیجونه دي هغه موږ ډسکس کړي. بیا د هغې نه بعد موږ خبره کړو چې د پیتوفیزیالوجي کوم خوراک ورته صحیح نه میلاویږي، هغې نه بعد زموږ سره پرشر السر زموږ سره جوړېږي، کوم یو کیپیلریز پکې زموږ سره رپچر شي، هغې نه بعد زموږ سره سپینوالی وغیره زموږ سره جوړېږي، هغه زموږ سره ډسټرویشن زموږ سره کېږي، پراپر کلر ورته نه میلېږي. بیا موږ د دې ریسپیکټر په حواله سره خبره وکړه اموبیلیټي. سجی سلایډ خو نه ښکاري، سلایډ نه ښکاري، یو منټ ښه اوس سر شیر کوم. د اموبیلیټي خبره موږ وکړو چې کوم زموږ سره کوم یو کس مثال په طور یو سایډ باندې پروت دی او بل طرف ته هغه حرکت نه ورکوي یا زموږ سره هغه دغه ورته شوی دی، مطلب فالج ورته شوی دی یا مثال په طور سره اکسیډنټ شوی د هغې د وجې نه هغه پراپر مومنټ نشي کولی، ایکسرسایز نشي کولی، هغه مومنټ باډي چې د هغه په یو ځای باندې پرته ده د هغې اموبیلیټي د وجې نه هم د زموږ سره حرکت به نشي راتلی. بیا دې زموږ سره انډیکیټ نیوټریشن پراپر خوراک نه میلاویږي لکه ویټامین سی او زنک او دا ورته پراپر نه میلاویږي، نو انسان وجود چې دی هغه بلکل نرم شي یا هغه زموږ سره بلکل رپچر کېدو طرف ته هم تیارېدی شي. دا زموږ سره مسل زموږ سره په هغې کې زموږ سره اټراپي راتلی شي، زموږ سره سبکوټینیس ټیشو کې زموږ سره چینجز راتلی شي.
یورینري انکانټیننس کې موږ دا مین پوینټ تاسو سره ما د دې شیر کړی چې ایمونیا زموږ سره په یورین کې هغې د وجې نه زموږ سره څه جوړېږي ډرای سکین مویسچر جوړېږي چې سکین مویسچر جوړېږي هغې د وجې نه زموږ سره دا کېدای شي ډیکریز منټل سټیټس یو کس دی هغه ډېر خوب کوي یا دغه کوي مختلف زموږ سره کنډیشن موږ ډسکس کړو یا زموږ سره نیورولاجیکل سینسیشن زموږ سره راځي loss of sensation, reduce ability to respond to trauma. مثال په طور یو کس هغه ډېر خوږېږي نه هغه وایي چې زه پر ده سره پې پوهېږم نو د هغې د لاسه د هغه لاس سوځي یا خپه سوځي یا بل څه ځای نو هغه خپل هغه سینسیشن هغه لاس کړي بیا موږ سره د اډوانس ایج د وجې نه هم کیدای شي ډراینس د وجې نه هم کیدای شي سینسیشن د وجې نه هم کیدای شي ارټیریل د وجې نه هم کیدای بیا زموږ سره کرونیک میډیکل کنډیشن لکه مثال په طور یو کس دی د هغه ورغښ یا د هغه د زړه مسله ده د هغه د زخمونه په قلاره ښه کېږي مطلب یکدم زر نه ښه کېږي دا زموږ سره د اکسیجن پراپر دیزونو ته نه میلېږي نو پور پرفیوژن مطلب زموږ سره هغه ځای ته پراپر اکسیجن نه رسي نو دا زموږ سره د هغې د وجې نه زموږ سره کېدای شي نور فیکټر زموږ سره دا دي چې زموږ سره انکریکټ اپلیکیشن لکه مثال په طور موږ پراپر چې موږ یو کس دی هغه جیم کوي هغه پراپر اکسرسایز صحیح نه کوي هغې د وجې نه هغه مسل خرابېږي یا زموږ سره or poor lifting transforming technique incorrect positioning لکه مثال په طور یو کس دی هغه ته موږ وایو چې پراپر په دې پوزیشن کې سمله یا موږ خبره کړو چې زموږ سره کم پیشنټ له موږ پوزیشن ورکوي every 2 hour کې تاسو پوزیشن چینج کوئ مالش به ورله کوئ اکسرسایز به ورله ورکوئ نو هغه موږ پراپر نه کوو د هغې د وجې نه هم زموږ سره کېدای شي بیا زموږ سره د سایډ په سایډ لاین پوزیشن کې په پرون پوزیشن کې سپاین پوزیشن کې د زموږ سره بیا د چیر کې یو کس دی هغه زیات هلته په چیر کې ناست دی لکه مثال په طور یو کس دی هغه پیرالایز دی خپې کار نه کوي هغه په دې ځای پرشر زموږ سره په بټه کې دی زموږ سره پرشر سوی وای نو هغه په هیپ ایریا کې زموږ سره بیا هلته زموږ سره پرشر السر زموږ سره جوړېږي اوس یو کس دی هغه اپریشن شوی دی یا ډېر وخت هغه پروت دی الټه سایډ باندې پروت دی نو هغه زموږ سره په ریپ کېج او په ایلبو په دې ځایونو باندې زموږ سره بیا د هغه دغه کېدای شي بیا زموږ سره دا سټیجونه په سټیج 1 کې زموږ سره څه وشي ډسټوریشن وشي زموږ سره کلر زموږ سره چینج شي په دویم کې زموږ سره څه وشي د کم اپیډرمس کم لیر چې زموږ سره ربچ چې زموږ سره ډرمس لیر زموږ سره سکین د هغې زموږ سره لاس زموږ سره شروع شي دا زموږ سره یا پوکڼۍ غوندې کې جوړې شي هغه خلک چې وایي دانې دغه جوړې شوي دي وایي بلسټر غوندې کې جوړې شوي دي یا ایبریشن زموږ سره جوړ شي په دریم کې زموږ سره دا کم څه دي زموږ سره ټیشو په دې کې انوالو شي سبکوټینیس ټیشو زموږ سره انوالو شي دغه فیټ زموږ سره انوالو شي په څلورم سټیج کې زموږ سره ارګن او زموږ سره بونه پورې پرومیننس شي دې تړ او فور سټیج ته موږ فل تکنیس واونډ هم ویلی شو د هغې نه بعد بیا موږ خبره کړله د 4 نمبر چې دی زموږ سره په دې کې موږ ویلو چې انسټیجبل او بل موږ څه ویلو چې زموږ سره suspected deep tissue injury STD ورته موږ ویل tissue injury STI انسټیجبل زموږ سره څه دي دا زموږ سره دا یو کلر زموږ سره جوړ شي موږ په دې کې دا نشو کنسیډر کوو زموږ سره اپیډرمس و زموږ سره دغ شوی خو چې آیا دا زموږ سره دنده زموږ سره څومره رسېدلی ډرمس لیر دی که نه دا سبکوټینیس لیر دی نو چې څو چې موږ دا نه یې لرې کړي نو دا زموږ سره انسټیجبل موږ په دې کې موږ سټیج نشو کنسیډر کولی دا چې موږ سره کوم کلر موږ ته ښایي نو دا زموږ سره یلو یا گرین یا ګری یا براون دا کلر زموږ سره ښایي او یا ایسټر زموږ سره brown black show the slut ester may be removed before the two stage can be determined منګه چې کوم stage منګه determine کوو منګه وایو چې د زموږ سره کوم یو stage دی نو باید منګه په دې کې منګه بیا ګورو چې دا لکه epidermis زموږ سره منګه وایو چې دا اوس منګه stage 1 منګه consider کوو دا خو stage 1 نه دی که نه دا زموږ سره لاندې layer هم زموږ خراب شي څومره layer خراب شي هډوکو پورې رسېدلی subcutaneous پورې رسېدلی epidermis دی زموږ سره کوم یو layer زموږ سره څومره دغه شوی نو منګه دا بیا نشو consider کولی نو دې کې منګه څه کوو په سټیج چې موږ کنسیډر کوو نو په دې کې د توروالی چې کوم موږ ته ښکارېږي نو دا زموږ سره په دې کې شو انسټیجبل شو د هغې نه بعد بیا موږ سسپیکټډ ډیپ ټیشو انجري STDI دا زموږ سره کوم یو دي چې کوم دې کې زموږ سره کوم زموږ سره کیپیلریز یا وین زموږ سره کوم رپچر شوي نو په هغې کې موږ خبره کوو چې دا زموږ سره دنده زموږ سره وینه جوړه شوي نو دلته زموږ سره بلډ سپلای پراپر دې ته نه کېږي چې څو چې موږ دا نه در کړي نو په هغې کې موږ ته پته نه لګي چې موږ دا کوم یو سټیج کې دی بهرنی سپتخ شوی دی دندن دي هډوکو ته هم رسېدلي بیا دا موږ ډسکس کوو سټیج 1 سټیج 2 سټیج 3 سټیج 4 نو موږ ویلي سټیج 1 کې زموږ سره اپیډرمس لیر زموږ سره دغ شوی ډسټوریشن زموږ سره جوړ شوی انفلیم شوی
په سټیج 2 کې دا وګورئ دا زموږ سره پټ او زموږ سره اپیډرمس او ډرمس دا دواړه زموږ سره دغه شی د زموږ سره سبکوټینیوس لیر دی. په سټیج 3 کې زموږ سره سبکوټینیوس فیټ لیر هم زموږ سره انوالو شي. په سټیج 4 کې زموږ سره څه وشي دا زموږ سره ډیپ ټیشو کم زموږ سره چې دی زموږ سره مسل چې شو یا زموږ سره دا ټول زموږ سره د بونه پورې چې کوم دی زموږ سره انوالو شي. بیا دا موږ ویلو چې نارټن سکیل، برډن سکیل، وارډن سکیل. په دې کې موږ بیا ویلو چې زموږ برډن نارټن سکیل موږ ویلو چې پای کې موږ فزیکل سټیټ، منټل سټیټ، اکټیویټي، موبیلیټي، انکنس دا موږ ګورو. پای کې موږ یو کس خبر موږ کړو. دا نه بعد دی د نارټن سکیل چې زموږ سره دومره رینج زموږ سره راسي. اگزامپل اف برډن سکیل. ها په دې کې موږ بیا ګورو چې زموږ سره سکیلینګ موږ کوو. سنسري پرسپشن کې موږ ګورو نو امپیرمنټ چې مطلب یو کس ته هغه بالکل امپیرمنټ نشته، مطلب ښه پراپر وجود هر څه برابر دي، نو موږ والا 4 مارکس ورکوو. سلایټلی لیمیټډ مطلب پراپر زیات نشي ګرځېدی، لږ لیمیټډ یا بالکل زموږ سره لیمیټډ دي، هغه زموږ سره پراپر موږ چې کله سنسیشن موږ دغه چیک کوو. موئسچرایزیشن کې موږ ویلي چې زموږ سره لکه مثال په طور یورین انکنټینس نو هغې کې موږ ګورو چې آیا د موئسچر دی که نه دی، نمی حالاتو کې پاتې کېږي که نه پاتې کېږي. اوس یو کس ته هغه بیډریډن دی او هغه زموږ سره چې کوم پاتې کېږي نو هغې کې موږ ګورو چې آیا دی څومره په کنډیشن کې دی. بیا اکټیویټي کې موږ ګورو چې واکن کوم چیر باونډډ دی یا زموږ سره بیډریډن دی یا زموږ سره ګرځېدی شو په واکرو باندې ګرځي یا خپل نارمل کنډیشن کې ګرځي، دا موږ د سکیلینګ موږ کوو. نیوټریشن په حوالې سره موږ خبره کوو. صبر موبیلیټي خپل حرکت په حوالې سره سلایټلی لیمیټډ، ویری لیمیټډ دا موږ په دغه کې موږ ګورو. سنسري پرسپشن کې موږ ګورو آی سنسیشن موږ ګورو. او نیوټریشن په حوالې کې موږ خوراک ګورو چې آیا ویټامین سی او زنک دلته پراپر میلاویږي که نه میلاویږي. فرکشن ان شیر موږ دا هم پکې موږ ګورو چې زموږ سره دا پراپر دي او که نه دي، مطلب د دې وجې نه شوی دی که نه بل څه ایشو د هغې د وجې. انسټرکشن فار سکورینګ د دې برډن کم سکیل چې دی دا موږ دغه کوو د لوور سکول کې د ریزلټ کې 19 یا 23 پورې چې کوم موږ سره ریشو راغلی موږ بیا پلس کوو دغه پوره قیسې. او دا زموږ سره میډل ریسک و، ماډریټ ریسک و، های ریسک و یا 9 های ویری های ریسک. واټر فلو سکیل چې دی په دې کې موږ ګورو چې آیا د زموږ سره ویټ سایز ریلیشنشپ اباو سټینډرډ اوبیس دی بیلو سټینډرډ دی. په دې کې موږ د 3 سکیلونه د ځان ته یاد ساتئ، سبا پر فیوچر کې تاسو په MCQs کې راتلی شي چې کوم سکیل باندې موږ بیډسور یا پرشر السر یا ډیکوبیټس السر یا ډسټریشن سور چې زموږ په کوم سکیل باندې موږ کتی شو، یا درې واړه به درکړي چې یا به یو درکړی دی، تاسو په دې کې دا ګورئ. نو په دې کې هم زموږ سره دغه موږ ګورو چې آیا زموږ سره کم کنډیشن دي. په هغې کې موږ ویټ ګورو، سایز ګورو، ریلیشنشپ ګورو، مطلب یو کس دی هغه ډېر قد دنګ دی او اوبیس دی یا کمزوری دی یا زموږ سره څه دی خپل د نارمل رینج نه موږ سره کم دی، نو هغې کې موږ دا سکورینګ کوو. دا به تاسو وګورئ کنټینیوس په هغې کې موږ ویو چې هغه ته کریټر لګېدل دی، آیا دا کریټر باندې کوي یا زموږ سره کم د نارمل کم دغه چې استعمالیږي یورینا ورته وایي که څه ورته وایي هغه کمیتیاز چې پکې خلک کوي په بیډ باندې پروت وي، چې کله ورته میتیازي ورشي نو په هغې کې کوي، نو هغه زموږ سره شو. نو دغه موږ مختلف دا شونه موږ ګورو یا ډبل انکنډنس دا تاسو وګورئ. په دې کې موږ دا سکورینګ 0 1 2 3 0 1 2 3 دا موږ سره دې کې موږ سکورینګ ورکوو. له سکین په حوالې سره موږ ګورو سکین ایریا چې کوم ځای کې زموږ سره دا انوالو دي وانډډ دي. بیا زموږ سره په میل فیمیل موبیلیټي موږ ګورو، هغې کې موږ دا انرټ وغیره او انچیر دا موږ ګورو. په سیکس کې موږ میل فیمیل موږ ګورو، هغې له موږ د دې بیا موږ سرجري په حوالې سره موږ ګورو. یو کوي مثال په طور یو کس د غټه سرجري شوې ده مختلف ټایمینګ کې د هغه سرجري کېږي، نو موږ دا په هغې کې موږ ګورو. نیورولوجیکل سټیټس کې موږ ګورو چې آیا د پیراپلیجیک دی پیرالیجیک دی کوم یو، دا به تاسو ووایئ چې زموږ سره کوم سایډ ته د هغه فالج وغیره شوی دی. انیمیا په حوالې سره موږ خبره کوو چې زموږ سره خوراک دی پراپر الي که نه، آیا وجود ته صحیح وینه رسي که نه رسي، یا زموږ سره کارډیک ایشو شته که نشته، نو دا پوره تاسو بیا وګورئ. په هغې کې تاسو بیا خپل مارکینګ کوئ. وټس د پرشر السر منیجمنټ. زموږ سره پرشر السر منیجمنټ څه شی دی؟ پریونشن کوو به یا به ټریټمنټ کوو. نو پریونشن به څنګه کوو؟ پریونشن موږ دله پوزیشن بدلو چې لکه موږ وایو دلته دا بیډسور ته ونه شي، د چمړې دا مسله درته رانه شي، نو په هغې کې موږ څه کوو؟ پوزیشن به موږ دله چینج کوو.
Changing position frequently and constantly crucial for preventing. Expert advice position about every 15 minutes. کم میډیکل لاین خو دا وایي چې every 15 minute بعد د له پوزیشن چینج کوه خو هغه that you are in wheelchair at least once every 2 hour خو دی په ویلچیر مې ناست نو دته یو سایډ مې دی سملوه یا د خپل لاسونو له حرکت ورکوه د له پوزیشن چینج کوه او دا زموږ سره every 2 hour چې دي دا زموږ سره په نایټ کې د زموږ سره تاسو چینج کوئ you spend more your time in the bed خو تاسو په بیډ کې ډېر زیات ټایم دغه کوئ نو every 2 hour تاسو دغه کوئ نو په دې کې پوزیشن چینجینګ به تاسو څنګه کوئ ایکسپرټ خو دا وایي چې every 15 minute تاسو پوزیشن چینج کوئ خو که دا کس په ویل چیر مني نو تاسو دا ایټلیست 1 in hour یو غنټه کې تاسو دا تاسو چینج کوئ په هر 2 غنټې بعد یو پیره تاسو چینج کوئ کو دې په کټ کې ډیر پروت دی نو دلته تاسو every 2 hour بعد تاسو دلته پوزیشن چینج کوئ خا بیا رولز اف 30 دا کم بیډونه چې هغه مونږ ویو reposition bedridden position according to the rules of 30 دا ګورې rules of 30 یو طرف راوچت کو بل طرف راوچت کو سیده کو اخوا دې خوا کو دا زموږ سره پوزیشن head of the bed elevated rule of 30 کې موږ څه کوو head of the bed چې موږ 30 موږ elevate کو place body in 30 laterally incline position کم دا کته نه کم position چې موږ په دې کې موږ 30 موږ دا adjust کو hip and shoulder from 30 supine support with pillow and wedges خو ته موږ بالغ کې دي څه کېدو دا کوم بیټ چې موږ کله موږ ووینو پای کې به تاسو وایي چې دا کوم پوزیشن موږ په کوم ځای کې موږ جوړولی شو ښه بیا موږ پریونشن موږ به څه کولی شو بله پریونشن کې موږ یو وایو چې پوزیشن چینج کولی شو دویم دی زموږ سره سکین انفیکشن daily skin infection for pressure ulcer and skin care is integral part of the prevention نو دا skin inspection چې دا به تاسو ګورئ هر وخت چې تاسو کوم پیشنټ تاسو په واټ کې تاسو به بل سټاف نرس ته حواله کوئ نو دا به تاسو اول به تاسو هغه ستاسو نه دا انسپیکشن کوي یا چې تاسو الی نو پیشنټ دی هغه په کومه کې پروت دی او هغه علاج روان دی بس مطلب ناجوړه دی او هغه علاج روان دی هغه وایي چې دا به 2-3 هفتې بعد به دی راویښېږي او هغې پورې موږ دی په دغه سیډیشن کې موږ ساتو نو هغې کې به تاسو بیا سکین انفیکشن به تاسو ګورئ انسپیکشن به تاسو کوئ چې هغې دې پیشنټ ته خو ځي کې خو بیډ سور نشته دا کم پرشر السر کمړه خو نه خرابه شوي نو هغه ایریاګانې به ګورئ ما تاسو ته ما ویلي نو daily inspection of the pressure ulcer and skin care is integral part of the prevention بیا تاسو نیوټریشن سټیټس به هم تاسو د دې پریونشن کوئ مطلب هغه ته پراپر خوراک به ورته ورکوئ چې پای کې هغې ته د پراپر کیلوریز پروټین ویټامن آیرن دا زموږ سره پر پرشر السر ډیولپمنټ کې زموږ سره کار کوي پریونشن کې تاسو بل څه کولی شئ لایف سټایل چینجز کولی شئ کوایټینګ سموکینګ ایکسرسایز زموږ سره په دې کې زموږ سره پراپر سرکولیشن زموږ سره چې کله کېږي بیا نو پراپر ایکسرسایز به بیا کوي نو چې پراپر بلډ او ټیشو ته زموږ سره پراپر سرکولیشن زموږ سره کېږي او چې سموکینګ څوک کوي نو تاسو اکثر وګورئ د شونډې شنې دا وجودي د تور غونډه کې ولې هلته پراپر سپلای د اکسیجن زموږ سره نه کېږي پرشر ریلیوینګ ډیوایس such as air mattress تاسو به لیدلی چې پوکڼۍ غوندې کې میټرس زموږ سره راځي صبر وکړئ د ښکلی شی نوم د ایر میټرس ورته ویلی کېږي واټر میټرس شو واټر په هغې کې پکې واټر ایښودي نو د پیشنټ ته پوزیشن ورکوي نو هغه په مشکله باندې هغه په خپله مینټین ځان ساتلی شي سکین کیر امپروو جنرال کنډیشن دې کې به تاسو څه کوئ پرشر ریلیوینګ کې تاسو په دې کې هم بیا تاسو ګورئ دا نه چې تاسو له دغه پوم وله والی او په هغې باندې تاسو بیا د هغه مینټینینګ تاسو ساتئ وایي چې داسې چل دی چې بس دا خو به ځان پراپر مینټین وي ایر به مینټین کېږي او ځان پراپر ډیوایس هغې ته لګېدلی نو دې به هم تاسو خیال ساتئ بیا د ټریټمنټ څنګه دی چینجینګ پوزیشن اپن دا یو ټریټمنټ دا دی تاسو په مخه پوزیشن چینج کوئ نو دغه ایر میټرس څه صورت راځي یوزینګ سپورټ ډیوایس تاسو ورته پیلو ایږدئ یا ورته واکر تاسو دغه کوئ چې په کوم ځای باندې زموږ سره ډېر زیات پرشر زموږ سره راځي کلینینګ څه شی دی هغه ځای نه تاسو صفا کوئ کنټرولینګ انکانټیننس کم یورین چې دی انکانټیننس رواني کم بېځانه چې ته رواني د هغې تاسو کنټرولینګ راولئ ریموول اف ډیمیج ټیشو کم لکه کم ټیشو زموږ څخه خراب شوي دی هغه موږ لرې کوو او ډریسینګ اورل ډریسینګ به ولله کوئ چې لکه مثال در کوم ځای خراب شوی دی هغې پراپر ډریسینګ کوئ کوم چې زموږ سره خراب ځای دی نو هغه به ترې لرې کوئ ریموول اف ډیمیج ټیشو او اورل انټي بایوټیک
ورکوئ. هیلتي ډایټ به ورله ورکوئ. سرجیکل ری اپیر کو مثال په طور اوس خپای ډیره خرابه شوې ده، نور وجود زموږ څخه خرابوي، نو هغه ته به تاسو سرجیکل ریموول به کوئ. امپوټیشن ورته ویل کېږي، هغه به تاسو بیا لرې کوئ به هغه ځای. What's the rule of nurse په دې کې چې دي assist the client for د نرس کار په دې کې څه دی، په دې پرشر السر کې یا بیډ سور کې په دې کې د دې ډیولپمنټ نه دی بچ کی. نو هغې دپاره د نرس کار څه دی؟ predisposing factor for bed sore development. predisposing factor هغه دي کوم چې دا له اول نه درته پته لګي چې آیا د پیشنټ دی دلته فالج وشو، دا به ما سره دا کنډیشن ما سره راتلی شي، راشي دلته کټر ولګوه. آیا کوم یورین راځي نو د یورینر ورته استعمال کا. دا مختلف دغه چې دا به تاسو له اول به د دې سوچ وکوئ. سکین کنډیشن اټلیسټ ټوایس ا ډے، پر ورځ کې 2 پیرې تاسو دا ګورئ، د وجود به تاسو ګورئ چې آیا داسې ځي کې خو زموږ سره دغه نه یې شروع شوی، څه چینجز خو نه یې راغلی. انسپیکټ ایچ پرشر سایډ، هر یو سایډ تاسو چیک کولی شئ. لکه موږ سره تاسو ته ما وویل چې کوم الټه سملي نو هغې کې کوم کوم سایډونه دي، زموږ سره سیده سملي نو هغې کې کوم کوم سایډونه دي. پلپیټ د سکین فار انکریز وارم، دا به تاسو څه کوئ چې لکه سکین به تاسو لکه لاس په پرېږدئ کړو زیات ګرموالی، اکثر تاسو وګورئ یو کس چې د هغه په یو ځای کې څه دانه راختي نو هغه ځای سم ګرم وي، نو دا به هم تاسو دا پلپیټ کوئ بی. ډرای سکین، موای سکین، بریک سکین، دا به هم تاسو ابزرو کوئ. دې نه بعد دي زموږ سره evaluate level of mobility. دې کې تاسو موبیلیټي به هم تاسو چک کوئ. evaluate circulatory status، چې آیا زموږ سره څه ځي کې پړسوب وغیره زموږ سره پراپر سرکولیشن کیږي که نه. پلس وغیره تاسو به دا چک کوئ چې پراپر سرکولیشن ورته کیږي که نه. نیوروواسکولر سټیټس، تاسو به هغه سینسیشن وغیره به تاسو چک کوئ. نیورو به تاسو چک کوئ چې آیا د پراپر خپل په دړه او په یخ په ګرم په دې پوهېږي که نه. ډیټرماین پریزنس اف انکنډنس، دې کې به تاسو یورین به تاسو دغه کوئ، کنسیډر کوئ چې آیا دا دی په خپل کنټرول کې دي که نه دي کنټرول کې. ایوالویټ نیوټریشن هایډریټ سټیټس، دا به تاسو پکې دې ګورئ. او نوٹ پریزنٹ هیلث سټیټس، کوم مثال په طور دلته بیډ سور شوی کوم یو سټیج دی هغه تاسو به ځان سره نوٹ کوئ. یا intervention to avoid friction and tear. Reposition patient using draw sheet, inflating of surfaces. Avoid dragging the patient in bed. Use proper position technique. Use comfort device appropriately. دیږي دا نه چې تاسو بل کوس یو شیټ لاندې پروت دی لکه کټ صدر پروت دی تاسو دا راکاږئ، د خو الریډي عجز دغه چمړه کمزوري شوي نو هغه تاسو څه کوئ وجود ولله خرابوي، نو دا به نه کوئ. ډریګینګ د پیشنټ ان بیډ، یو کس دی هغه به پیشنټ تاسو به بیډ کې تاسو پروت دی تاسو هغه په یو طرف اړوئ په بل طرف باندې اړوئ ګډوډ کوئ، نو څه کېږي یا یې سره چمړه زموږ سره خرابېږي. پراپر پوزیشن به ورله ورکوئ. یوز کمفارټ ډیوایس، کوم یو ډیوایس چې دی هغه پراپر دی کمفارټ دغه کولی شي، مطلب لاندې ایر میټرس خبره مونږ وکړه، واټر میټرس خبره مونږ وکړه، نو دې به تاسو خیال ساتئ. نرسنګ انټرونشن کې دا کار دی. پیشنټ with decreased activity or establishing device turning schedule، مطلب هغه ته شیډول جوړ کړي، سهار به پاسې دومره به ګرځي، دا به لاس ړقې، خپه به ړقې، ګوتې به ړقې، دا به تاسو چک کوئ. چینجینګ پوزیشن ایټلیسټ 2 هاور، دا ما خبره ده بره چې هاید ریسک نه ته بچ کړي. بیا دی زموږ سره کلاینټ ویت پور کنډیشن. client with poor condition nutrition provide adequate nutrition and fluid intake، د پراپر خوراک اوبه دا به ورکوي چې نیوټریشن د پراپر ویټامین ډي او زینک او د هر څه ته ملاویږي. assistant take is necessary consult dietitian for nutrition evaluation، دی به خوراک والا ډاکټر نیوټریشنست ته به تاسو ښکاره کوئ او هر یو دغه چې دی نو دا به تاسو ایوالویټ کوئ 4 to 6 اور کو دې کې زموږ سره څه ځي کې زموږ سره ټیشو خراب شوي نو هغه به تاسو لرې کوئ. assist the physician or surgeon in debridement، دا به تاسو فزیشن یا سرجن چې به تاسو په دې کې انوالو کوئ کوم چې تاسو دغه کټ کوئ دا کوم خرابه چمړه چې تاسو کټ کوئ. educate the patient and family regarding the risk factor and prevention of bedsore، دا به تاسو د دې ایوالویشن به کوئ. اوس تاسو ته دې یو شارټ غونډه کې ویډیو ده. सर जी मैं क्वेश्चन करे صبر کوه کوېسچن یې بیا وکړئ او دا واورئ.
A pressure injury, or ulcer, is a wound caused by constant pressure on your skin. It may also be called a pressure sore, pressure ulcer, bedsore, or decubitus ulcer. Pressure injuries occur most frequently in areas where your bones are close to the skin, including your heels, ankles, hips, tailbone, or elbows. In order to understand how pressure injuries happen, it's important to know about the layers of the skin. Your skin is made up of 3 main layers. The top layer, called the epidermis, is a thin layer that protects your دغه تاسو له اول خبره وکړه چې زموږ سره سکین چې دی نو زموږ سره انوالو کېږي په دې کې بیا دویم تاسو دې نمونې تاسو ته واخیستو موږ الریډي په سلایډ کې موږ ایډ pressure injuries occur most بیا یې تاسو ته د دې خبره وکړه چې کم ایریا کې دا زموږ سره کېدی شي. Pressure injuries occur most frequently in areas where your bones are close to the skin, including your heels, ankles, hips, tailbone, or elbows. In order to understand how pressure injuries happen, it's important to know about the layers of the skin. Your skin is made up of 3 خبره مې تاسو ته کړو چې اپیډرمس ډرمس ته هایپوډرمس ته اوس د هغې حوالې سره تاسو ته خبره کوي. 3 main layers. The top layer, called the epidermis, is a thin layer that protects your body from the environment. The thicker middle layer is called the dermis. Its main functions are to supply the epidermis with nutrients, help regulate your body temperature, and provide strength and elasticity to your skin. The innermost layer is called the hypodermis, or subcutaneous layer. This layer stores fat, which cushions the muscles and bones beneath it. In a pressure injury, constant pressure on the skin over a long period of time can compress the blood vessels that supply the layers with the oxygen and nutrients they need to survive. If there's not enough blood flow, your skin tissue begins to die and a pressure injury forms. If you have a pressure injury, your healthcare provider will classify it based on what can be known about the depth of tissue damage. This is called staging. In a stage 1 pressure injury, the skin is intact, red, and inflamed. The redness is non-blanchable. This means it doesn't become pale if you press on it. A stage 2 pressure injury appears as a blister or an open sore. There is partial thickness loss of the epidermis and dermis. The area surrounding the sore may be red and irritated. A stage 3 pressure injury is a crater-like full په سټیج 2 کې موږ ویلو چې اپیډرمس او ډرمس په دا دواړه زموږ سره انوالو کېږي. په سټیج 3 کې اوس دا ګورئ پرشر انجري دی کې زموږ سره سبکوټینیس هم انوالو کېږي. thickness loss of skin. It extends down to the fat tissue of the hypodermis. Stage 4 is the most severe. A stage 4 pressure injury is a full thickness loss of tissue. It extends through all 3 layers of skin and into the underlying muscle or bone. An unstageable pressure injury is a full thickness loss of tissue. It's called unstageable. توروالی څومره جوړ دی اپیډرمس دی ډرمس دی زموږ سره سبکوټینیس دی یا اپیډرمس دی زموږ سره بونه پورې رسېدلی څو موږ دا لر کړی نه نو هغې ته موږ انسټیجبل پرشر موږ ویلی شو. Because the injury is covered by dead tissue, making it hard to tell how deep it is. And a suspected deep tissue injury appears as a maroon or purple area of the skin. It may contain a blister filled with blood. It looks like this because of damaged soft tissue underneath your skin. To prevent infection in your pressure injury, your doctor will clean your wound using water and a mild soap or saline solution. If your wound is severe, your doctor will debride or surgically remove the dead tissue from the pressure injury. To protect your wound and keep it from drying out while it heals, your doctor may cover it with a specialized bandage. To find out more about pressure injuries, دا زموږ سره کوم دغه چې و موږ کنسیډر کړو دا زموږ سره پوره ټاپک زموږ سره دا و دې حوالې سره به تاسو ښه پوه شوي. زه یو کوېسچن وکړم. وکړه.